أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان صدق الله العظيم دير قدرمن او عزتمن ديپٹی کمشنر سر دير فورسر فستاج ناس دير قدرمن او عزتمن مشران دا ٹائیگر فورس والنٹیئرز دا فارسٹ اہلکار میڈیا سول ڈیفنس او سمر رضاکار چې دلته راغلی دي ټولو ته زما له طرفه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ډیره د خوشحالۍ خبره ده ځکه چې دا نننۍ ورځ د ټائیگر فورس په حوالې سره چې زمونږ وزیر اعظم عمران خان صاحب د ټائیگر فورس اعلان کړو او مقصد یې صرف دا و چې رضاکارانه د دې قوم د دې وطن د دې عوامو خدمت کول او دا نننۍ ورځ دا د هغو په یاد کې هغو ته د خراج تحصیل دپاره دلته کې مناویږي او زه د حکومت پاکستان دا انیشیټیو زه اپریشیټ کوم چې نه یوازې هغو د ټائیگر فورس دپاره یا نور چې څومره ولنټیرز تنظیمونه دي هغو ته د خراج تحصیل دپاره دا ورځ منعقد کړې ده بلکې د هغې سره سره د پلانټیشن چې په هر ډسټرکټ کې څنګه چې ډی ایم فو صاحب او ډپټي کمشنر صاحب خبره وکړه چې یاره ټارګټ میلاو شوی دی چاته 30,000 چاته 40,000 او زمونږ ډسټرکټ ته 40,000 ټارګټ میلاو شوی دی او څنګه چې ډی ایم فو صاحب او ډی سی بی چې انشاءالله مونږ به د دې نه یباوسو دا ټارګټ به انشاءالله مونږ اچیو کوو. دا د دې خبرې اظهار دی چې د دیر بالا عوام د دیر بالا ولس زمنګ نوجوان کل زمنګ نوجوان دا د خپل وطن سره د خپل علاقې سره د خپل خاورې سره د خپل وطن سره مینه کوي او هغه یو کانسپټ هغه یو تصور چې را چا به تصور هم نشو کولی چې را بغیر معاوضه بغیر د سلالچا بغیر د سمراتونه یو داسې فورس چې هغه په دې کووید کې په دې وبا کې خپل خدمات پیش کړي دي هغه نن رضاکارانه طور د پلانټیشن انعقاد کړی دی. نو زه د خپل طرف نه هغوی ته خراج تحصیل پیش کومه او سلوټ ورته کومه. قدرمندو ډی ایم فو صاحب ناست دی زمونږ صوبایي حکومت د پاکستان تحریک انصاف پروینشل ګورنمنټ بلین سونامي چې یو منصوبه چې د نو هغه باره کې یو انیشیټیو واغستو او تاسو ګورئ چې په تیزۍ سره ځنګلات چې دي دا په ختمېدو کې دي ونې بوټي چې دي نو دا والی کېږي بېدېغ کټای دلی کېږي. نو دا د حکومت پاکستان د آینده نسلونو دپاره د ملک د سالمیت دپاره ځکه که دا ځنګلې ختمې شوې دا ونې بوټي ختم شو نو نه یوازې زمونږ به با په ماحول باندې غلطه سر پرېوځي خو سیلابونه به راځي او ډېر زیات د دې نقصانات دي. نو دا د آینده نسلونو د بقا دپاره دا منصوبه شروع شوې ده.